اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو غدمونو زم لطیف الله خان مرزی تاسو پروګرام پی ٹی وی نېشنل خیبر پښتونخوا ټایم د پیښور څټن رابې کله په نېغه ګوري ګرانو څنګه تاسو ته پته راځمې په ورځ الحمدلله زموږ دغه چکم خصوصي پروګرامي باغی کې تاسو ته د دین خبرې کیږي او د مختلف در علوم نو د پیښور او د خیبر پښتونخوا نه له له علامه راغتکی د وږي تاسو سره خبرې تر وکړي چې نن اورز چې کم د امیا شروع شوې ده 12 ربيع الاول او په دغه کې مونږه <متحدث> خصوصي پروګرامونه په دې انداس کوو چې د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په شان او دغه په کردار او دغه په جن ساده باندې خبرې اترې کوو مونږ چیرې دغه دغه ژوندګي چې پکه کوم شان سره تیر شوې دا که زمونږ ژوندم دغه پاغه قدم پاغه شان تیریږي او د سنتو مطابق تیریږي نو مونږه کامیاب یو نن دې خبرو لپاره مونږه ډیر ګرانقدر من شیخ نور احمدین سلارځي سیب چې حافظ هم دی راغښتې اغه سره به په دغه والی خبرې کوو زه وتاړ کلیم السلام علیکم و علیکم سلام څنګه لته طبیعت څنګه یې مړی سیبرو ته سوخه جی الحمدلله سلارځي چې ما چې څنګه او خپل شروع کې خبر اوخلا ته جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم زما چې داغي جن مونږ د لپاره یو آ... نمونه ده او دغه جن کومګه په خپل ځان کې او په خپل بچو کې او په خپل کور کې ایمپلیمینټ کو راول نو زما په خیال یقینا مونږ یو کامیاب قوم او یو کامیاب خلک هم د دنیا لپاره هم د آخرت لپاره دا داغي جن ساده جن څنګه غاغ چې له ډیر علمان خبره کوي چې راغه ډیر ساده ژوند به تیر وو نو نن به زم چې په دې ساده ژوند دغې خبرو چې دغې ژوند څنګه تیرې ډیر خدای جي الحمدلله والصلاه او سلام علی رسول الله یو هو متا ذکر وکړه ربی الاول میاشته ده اه بار ربی ول هو بل راروانی نن شپه غم دی یپنزم دی دوه مو وقید رسول الله صلی الله علیه وسلم و... زه یو درخاص کومه زمادي ټولو اوریدونکو نه ورونه خويندونه چې موږ د نبي صلی الله علیه وسلم سره مينه کو نو چې کلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم یادې موږ ورسول الله علیه وسلم وای او نو که لازم دا پروگرام فات میګونه کې دیشه منګه دو سالوخته 15 ځل تر سواله چې کلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم یادې موږ ورسول الله علیه وسلم وای ځکه چې یو ځل منګه پاغي باندې درتو وایو وما من بند لا رحمتنا الداله الراسي او الله يرحمت د دومره دي چې د رحمت کې الله سيحت انسان له ورکه سيحت روغواله الله پر رحمت کې سري له لا اطمنان ورکه خوشالي د زه خپه به وي خو چې پیغمبر پی پی درود و رحمتون در باندې رالو زله به قدرتې خپګان درش جي او مقاصد او اهداف به د محصلي کی هم کوم مقصد دې کی د درص على الله د ارق محمد بن پورکی دا واقع خبره د جننن سبا منګ د څه د ورکو سیګو هر ترپتا ک انسان ګوري پریشان ده ک مالدار دغه پریشان ده, ده. غریب ګوري هغه پریشان ده او چې ګورینو هیڅ څوک د دې ژوند مطمئن ندي بالکل دا غي وجوده چې منګه دا ساده ژوندۍ پریخيده منګه کفایت شعاری پریخيده امتا اخلاق بزمو په خاني نه کونو ګور دې کم دا چونه محدود لیکن هغه وخوشاله جوان وو یو بل سبب مینا محبت وو په دې دې روکه بل نناسو دا زنان به وجوده ناسو ګونډاګان به وجوده ناسو مشران به وجوده ناسو قدر و احترام و و و و. او احترام وو خوشالي و مینا محبت هغه وځه ژوند کی ساده وو نن سبا دومره دنیا ترقی کړی دا چې دا ګاډي نن تاسو ګور په خا به ګاډي دومره چرته او نه چاته دومره ګاډي له دومره دای سیګانودا بل سپلسه خو ژوند کی خوشاله وو څومر چې دا تعايش راشي او څومر چې دا ژوندۍ ډېر مخ په وړاندې لاړه شي هغه امر د انسان هغه ژوند راتنګي لکه چې مقابله شروع شي دا غې دا زمانه شته دا غې سردا شي زمستر نه شته او دا 2 ځله دی درې دا احمد پېبا باندې په خپل خبره کو چې دا ساده ژوندۍ دا ډېر هم څه د انسان په ژوند کې دی که څه نشته بالکل درې ځله دی درې چې دا تاسو سره عادت لرل تاسو سره شلي یو د انسان خپل وجود ده او په ډیر خوبونو د عادت له بیا بشته مړی کیږي خو راغ معنی دا ځان دې عادت کو د سينور یو د انسان کوروال خل خپل بچي او کوروالدي چاګه دې څنګه عادت له تخصیص نه بیا غواړي او یو د انسان اسد است د غاړي خصوص سره د خپلني باسونوب کنه چې دا تاسو سره عادت کو د تخص نه ورته شلیک وسمګه ګورو کنه یعنی وسو بغیر د پکینه چ گزارنه کیږي بغیر د ایسینه په خوا م سره بجلی منه په تاغه په کو به خلک گزاره کوي اناس په خلک ځانته په بو ژوند هیڅ شک نشته و ځکه خلک و چاته بو سګوی چیرې په خوا خو غریبي و غریبي مثلا د اغه کفایت شحاری و خلک ساده ژوند کی و انت ته ګوري په خوا مګه چې د جمعه کې زر غه راوړله اوه اغه ته بده خوشاله وی کوي له خبره راوړله یو یو پټه په خوا کې به خوانو اخورا کې وجوده ذایقه و نو وس ما شمان د سره د غوخ نه بغیر مل څخورین سبزی ولا راوړه بازی بازی اوس مې خوږی یاره سیه دل بار اخی نور سره وعلى كان سره خوري نه خوري دا ټیک وایي لباس وګوره په خو به جوړ دوه جامي اوس که د الکان واغه وګوره د جنکونه مخکبره تللی قسم قسم جامي او قسم قسم راحتونه د دې زندګي دا ډېره د طرفو او د عيش زندګي نه ده دا انسان د سچي دا انسان هغه فطري حالاتي د خوددي حالاته دغه سړی بدل کی چی عبدالملک بن مروان خپل لور ورکل له عمر ابن عبد العزيز له <laughs> نو ورته ویل چې دوه خمیر درک نه خو زه با چایم باچا وغه ته بز ما دلور سره تیار کړی نو هغه ورته ویل چې ما د دوه گناهونو مېسکې ونی کی دغه ملته تیار کړی ده بل څنګه نې کیده بل دوه گناهونه دي چې ول دین ایزان فقلم یسرف ولم یقطرو وکانا بین ذلک قوامه دا الله سی بندگان هغه چې هغه خرچه کین نو زیاته کی کین کی. کمیا کین اته دې فمیاس کې کمیا د ګناه ده زیاته اینه بو خل کمیدا ګندام ګناده خوځيته د اسراف د دم ګمانه دم ګناده او وكان بین ذلک مومن هغه دې په مرکز کې چې لګي کفایت شعاری ده ول استادې ډور ته ما ده کفایت شعاری توخه تیار کړې ده د ساده ژوند کې توخه هم را تیار کړل همدې و چې خلخ خلیفشه نو هغه دې له غاڼې وړې له غاڼېستاني 19 سال پر 20 سال پر ځان له دانې پیدا کړې ده د بیت المال تعالی در کړې وریا ما قبلې به دا غاڼې قبلې 10 سرس منټو نو هغه تل می قبولې ده ارسنه قبلې دا س یو او اوچې کفایت شعاری او ساده ژوند دي دا د انسان د ژوند لپاره ډېر مفیده ده په دې سره به تا کې حساس نه وي کینه بدر په کې نه وي سختي به ډېر نه تګړي او دا سوچونه او پریشانې او لاله هندي بدني چې پلاني دا وکړه هغه د خوراک مو واونه کو پلاني دوونه واو سر مونه غسل ته دې وجه رسول الله صلوحه حدیث کې فرمای وي اخشاو شینو ف ان النعمه لا تدو ځان دې زیګ او ساده ساتي زګه او ساده ژوندۍ مختیاروي هر څه رازان بلد کوي زکه چې فإِنَّ النِّعَمَ لَا تَدُومُ توګه نبی اسلام حدیث سوګو ده عمر وینا ده ارته دې خبره سيده وي زکه چې نعمتونه میشنې تا اروکه بغیر د ایسنتا چې خوب نه کړي <applause> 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 نو چې به به سینو به له خوب د ریټولش پا دا ټیک وایې یا تا بغیر د چې پیاده مزل دینو کړي پیاده مزل نو چې به کله د پیاده مزل د نبی سخت د یو تکلیف مخکې ساکنه کړي یو پینځېش کله مخ کې دې مینا کې وورل کېدل له ډېر مشور وورو سوز رکتان پښیدان شي نو آلته منګه مس دي غره ته او ختلو نو دا اکثره د عربو دی خو پیاده مثلا نو کړې خان او موږ حاډه دوی سره ته او ختلو او دا چې ډېرته او ختلو نو ته ما ویل دې خپل سترګو چې دا غو د خپل نو خپل نه یني رواني اوه زکه چې پیاده مثلا نو کړې ها نو د انسان د خپل فطرت دا ته قضا کې چې ته د هر قسم حالات رضان عادت کی دا به کوم کوم حالات راځي زمغه ملګری واغویل چې یو څو دینه راغلی او ویل چې زه بغیر د پیپسی نه جوړی نه خورم نورو لري ماشوم لیکلی وسته بازار ته په غرمو کې روانو د بوتلر وسرو د پیپسی مالت په څو کې ویل ویل چې هغه لا راغلی اجی سبا هغه دغې نه بغیر جوړی نه خوړه پیپسی نه نو المو روان کړې څو نه چې ماشوم لیکلو زه یې پاتل یو دا ژوندۍ ژوندۍ نه ده ژوندۍ د اړتیا په خپل قزدان آمدان دا کور کې خلک عادت کوي منو روزانه دا شي ژوند خوړ کله به دار او کله به دار او کله به بدل کله بل بل د دې لپاره چې د انسان سره دا هر څه قدر او احمت پیدا شي دا ټکوې جوه ووځي نه روسره د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوندۍ خود نبی صلی الله علیه وسلم ژوندینه مخکې په دې ځان په یو مرده سیبه جی جی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوري عام 99 نه غوري عام په امبرو ته دی یو مقام د الله تعالی سره یو عظيم مقام دې کې څه شکلشته ځکه چې د دوه نو جهانو سردار چوتوي خو دا غي اور ډیر غټه مرتبه وکنه حدیث کې راغلي دي چې په دې مزمکه او اسمان کې دله تا له دوه خصوصي دوستاندې دوه خليل ورته په عربي کې خليل نه ده دا د سې دوستوي چې دی کې ستا په دې ځکه دین علاوه بل څه راز یعنی اغه راز نه کوم چې دې د پاره یو دوس ابراهيم عليه السلام دې واتخذ الله ابراهيم خليلا او یو چې کوم دې محمد صلى الله عليه وسلم دې تعدد على ترا خصوصي دوستان دا قسم نبی صلى الله عليه وسلم په خپل په حديث کې فرمایلي دي سې مسلم کې راغلې دي چ ان سید ولدی ادمه ولا فخر دا واقع شی وه نو نبی صلی الله علیه وسلم ساری زندگی باندې باشره رسول الله صلی الله علیه وسلم لیسری دعوت کړو نو دا ولې در رسول صلی الله علیه وسلم خوخه ولې پوښتې ځکه دې دا خوخه هغه بیاو لګزر پخی د نور مقابله کی نو ولې ولا ورکه رسول صلی الله علیه وسلم یې اوله پلاس کې ورکه نو زمونږ د انس سباتاس کترې د نړی د مشران رقم چې ځان ته صدغه وې دا جدت پسند وې هغه جوړې خو نو څه وته مده به کوي سام خو دا غانه کيده رسول الله معاوله راواس د سیاست د خو چوي خو نو په دې وخت رسول الله فرمایله غوړشت انا سيد ولد ادم دا ووري دا ادم عليه السلام چې څومره بچي دی قیمته پرکېږي په دنیا روان دی پوري زه دې ټولو سردار مې سردار خو دا خوراک د عمر اوت خلاف نه دي سيدو خلاف نه دي بیا رسول الله به وفرمایل چ هو انا اول من ينشق منه القبر تر رسول الله صلی الله علیه و سلم قصيه دادی رسول الله فرمایي چې کله د نړۍ خلق فنا شي او خلق مرشي او دا به په میدان جوړ شي بل کوله اول به سګرا پر دکی الله تعالی د بار لبه زي نو رسول الله فرمایي چې اولنه قبر به زمانه چوي اولنه به زر او چته مولا تعالی ته ورسم دم یوی مقام دي. بیا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله دا مخلوق الله تعالی ته روان شي نو پدې کې بي وجنداي اغه ته لیوا او الحمدوي چې دا جندبا یو کس وسره دا بطول الله تعالی ته سپارشه شي جی نو پدې کې باندې یوم ایبراهیم علیه السلام او موسی علیه السلام د لوی پیغمبران به دا مخکي ورزکه دا ټول غره مخلوق دي جی بالکل <coughs> خو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هر پیغمبر به د خپل جدا جنده زم ما سره. ته څا سره جنده و سري ټول کې غړي درنګايده. هغه ماو. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې و بيد لیوا الفخر يوم القيامه. لیوا الحمد. دته لیوا الحمد و د حمد او د صفاتونو جنده. د چا سره اندیته بلاتره توجه ورکه زکه چې بده ټول على ثلاث صفات نه. لیکل شي و وبي کې والله علم اسبد الله وخي. و دې ټول مخلوق بد مخلوق مده جندې والے ته ګوري او الله او ماغت ترته متوجي دا جندې والا صلی الله رسول الله ورکی فراس ما شاء الله دام دجی بل پیغمبر دا پیغمبر صرا السلام جی مشهور حادثه و هغه موضوع ننځو په ورځه قیامت کې بد ټول ان بیا ول خلق راشي موسی ساکو داب شروع کی اولين اخرين و دې وکی ګوري څو ایر به خلک د پنځه ایر ک شپه ایر به دا ادم علی السلام نه راواهله تر دنیا دوران دو پوري د وه که په صور صورت مخلوق يم شوی سو ایر به په صورت مخلوق بي دا ټول مخلوق په دې میدان کې اوار ولاړي خدوم رسول بجورات نشي کې ولې چې ورشه ولله تعالی ته سفارش وکړي خلکو چې ساک کتاب شروع کړي په بد حالات کې اب یې په آدم علی سره شروع شوه اخیره پورې بدو خلق ورزي خو یو پیغام ورته جوړات نشي کې ولې چې الله تعالی مخې له ورش سیرب محمد صلی الله علیه وسلم زموږ استاد پیغمبرو سبحان الله دلالا ته لا د کمال ور کړې ده سبحان الله چې اغه سفارشم مقام محمود او توران کې ویل کی دا بده چې په وس کې نه اغه پیغمبر بر رساس هم ورسي هرې به و چې نفس نفس از مخبل ځان غم کوم بل چې اغم نشم کوله ته څنګه نه کوم نه شم کوله نبی سوره هم و چې زورت تیارې ما سجده به و کی پرکه به دوم دواګانی وې دا او ورې چې په دې برزخ قیامت کې دا منزون عبادتونه مکمل ختميږي سیر دبسونه بقیمت کی چې یو بدالسلامون ختمیږي په جنت کې هم السلامون ختمیږي تحیۃ یوم یلقون والسلام ما شاء الله خلاص <تصفح> زکه <تصفح> سلام لري رحم سي د محبت سیوا کی او دوین به ذکر سبحان الله الحمدلله سبحان دا فاروق کی نور دا منځونه او سجدي سره به ختم شي سیر په دې یو سجدي اجازه بې یو سجده اب د سې سجدي اجازه په ټولو مخلوق سیر منظمګه او سات په نام برتای محمد صلی الله علیه وسلم سبحان الله د دې او د سې دک بر اساس اسلام د سې تسبيحات وای چې دې په دې عمر کې په ژوند کې نه ویلي اغه ټول سجدا او اغه تسبيحات ولسته لپاره د اومد د دې مخلوق ته استفاده او اسا کوم لپاره داسې سفارشه دغه متاسه نبی صلی الله علیه وسلم موقام بیان کړي چې د دې درجه پیغمبر دي خو له کین دې پیغمبر ژوندۍ له وس موږ رازو زه هم چې د زبون چې کم کتون کې دي چې اغه دګه مونګه دغه چې کم سیرت ته جی دکه دا درد دي چې هغه مونږ خپل ځان کې ځان کې راول خپل او دا به څنګه کوم مونږ دا دا خبره دې فار کوم د ساده ژوندۍ مخې ته یو څو خاندونه راضي په خلا او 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 لکه ته ساده ژوندۍ ولې تیرې لکه ته بلار کې پیاده روان موږ ته په ځان بد احقاري خېل دې یا مونږ غریب سره دې ډوډۍ خو دې غلط دې چې هغه غریمان باندې سلام نکړي ها نکړي دا ولې وزکه وي شي راز ما خوې خاندان دي زما خو یو نوم دي زما خو یو مغړه ډیوټي ده زې لوی افسری ما بیا یې زما لوی عهده ده دا ټول خبره رسوال الله تعالی تشلی وی اعلی خاندان د پیغمبر صلوات الله علیه وسلم بل هغه خاندان نه اعلی خاندان په عربو کې خوله خاندان د قريشو خا د نسب پلیاس هم د اعلی پیغمبرو جی د رنگ روغان پلیها سره رسوال هم انتهایی خوله لکه رسوال الله صلی الله علیه وسلم کې الله تعالی سادهګی اچلی و د دې ارسبه وجود اعلی خاندان دومره هتا رسیدلی و ینه منګه تا چرتاسره چې سکیلاته میلو شي ابل څه بل رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا پرې خې وا حوالہ تعالی اسمانونو ته ځان ته خې جولې بر سبحان الله دا ګره دلوي مقام تلوي مقام منګه تا څو چرتاسمه مې تلل چې راشي ټول دنیا ورته ګوري دا چل وشو دا وغه تبسون زکیات تسو سیک او پیاnavbar صلی الله تعالی اسمانونو نبر خې جولې ځان دا سیده المتحانم برته لوي د سیم مقام درته لوي عمر زیسب چې باغی باندې جبرئیل هم وسنه رسید جبرئیل وخت پر ورسلان او بیا دلته یې سمه د سمه مزیت واسه نه رسېږي پخپل زده پخپل دا پیغمبر دی موقام تر رسیدلو لیکن دا غي ساده ژوند له راځو او ساده ژوند دي دا څونه لوی موقام دی دا لوی موقام دی یو سړی سره د باچای وخت سره تړاو لري هغه پاره څونه غرور تکبر یا هغه پاره باندې شهر ځو خو فلانی سړی موزه فلانی سړی کله پولیس یو افسر سره تړاو پاغي هغه او د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم تعلق د الله سره د څه چې ته ورته خبره ورته کړې ده د دې مقام دی د دې مقابلې دی بالکل لیکن د وژنا نبی صلی الله علیه و سلم د سادهګۍ ژوند یې اختیار کړی و ګوره رسوا سم اوسبر موږ ذکر کوو د دې مقابلې کې د دې دشمنانو دته کان ځلک اولي هغه کې غرور تکبر او هغه لا تاریخ ختم کړل نو څنګه دلع بوجه یادې نو څنګه بوله یادې په بدو یادې په بدو یادې په بدو یادې اې در رسول الله صلوات الله علیه و سلم په صفاتو نشو د کافرولو غیبتونه هم کړیو کانسله مرته کړیو شهرونه بس ویلو در رسول الله هم د صفات شهرونه به سم یادې اوه کانسله رد به شي او بالکل ورکه شي ورکه شو ختم شو ختم شو ته تجزيک دی دی عجزې کړه الله د فاره حدیث راځي من تواضع لله رفعه الله الله د فاره تجزيک اختیار کړله ساده زندگی د خلکو ولا تعالی به تواجهه دي در وو سره رسول الله صلی الله علیه و سلم زندگی لا رسول الله و د نبوت نامخک کې ډې بیزي ساتلې یي صحابي ورته وی پیغمبر دې پیغمبر شوي دی مخلوق وسره دی او پوجین دی واغ دی نو لار کې روان دي ميوي خوري نو نبي صلو الله علیه وسلم فرمایله د تورې تورې ميوي خوري د اخوګي دی نو صحابو د بوستو گشتاتہ سپطا ده وي ما کړي بیزي ساتلې کېړي بیزي زموږه د خلک دي چې څنګه دا ورته ميلو چې خپل قام نه خي په بعضو قانونو چې د غړي بیزي ساتي هغه نه خي چې د پلانایم به بدرزان بده اخګاري رسولان صحابو ته بوستو کوي پیغمبر ته بیزي ساتلې دي ویژه غریب او ما او اسمه مين راسي ده نما په یو څورو په باندې د مکه خلکو لا شپن کی تو کو شپن کی از شپکه مو بيزي بمساتل دا در رسول الله داسین کی ده در دې لپاره بلکې نبی سو اسلام دې پرو فرمایل چې ما بعث الله نبيا الا رعل غنمه تاکیدل پازویر چې ما خو لا پریده وا چې کم یو پیغمبر الله لګل ا دې نو ګړي بيزي په ساتل دي بالکل دا وجه دا ده ارو التاول جبله کله مامه ساتلی دی ان پدیک شر معصوس نکره رسول الله او التا سکه یعلم ما <تسجم> لیکری دی ان دا یوکته لرزه پیغمبر دی ټول ګربې دی ساتلی دا وجه صدا پدیک سرکی اجزی رازی دا بزه کچې موږ دا کچې پکې بزه راشو بزه ووزه کته پ دیکې ستانه تکبر ختم <تسجم> شي ستانه غرور ختم <تسجم> شي پتا کې اجزی راشي توب بل بل پدې ځکه کی برداشت راشي برداشت لکه څنګه چې د ګړو بزوت سره برداشت کیدای شي پنکه او که یو خوازی ته را وې بل خو ته را وې خواغه بزو وین نه نه لالې نه په ټوبه کولی ځکه ځکه کی تحمل او برداشت راشي استاد به دومت غم به تاسو سره د دې وجنې یو مثال السلام <سؤال> دا د ګړو بزنیو سره د فرعون به کور کې لوشو الله تعالی ته اقبتی د لاس نه مرکو او را وستو را وته ختیدو مدین ته را غو الته بلګی ته دې دوه اته کاله به ګړي بزنیو سره ځکه چې دا بچای وکه ورکی وغه بچای مکرکی او چا خبره شه شاهزاده او عملي تور صاحبزاده او او هغه بچای خو نو خدای چې ژوندګي ډېر او او نو هغه بچنده وشي... تحب... و چې الله تعالی به په تاسو یو لوی کار اخلم موسی ته په پیغمبرۍ په تاسو سختي راځي تکلیفونه بر راځي تاسو ساده ژوندګي دیره او دا ستکه ژوندګي چې دا پیغمبرۍ سره نه چاليږي درې و سره و سوال ته په واته لسکا لا دغه تیرک للی سختي تکلیفونه عجیزيب کې را لاله دا به ول حالات لا پیغمبر ورکړل چې د نووبوت امر شو د در احساسم د نبوت امر مطلب دا شي د دې خبرې مطلب دا شو چې زمونږه په ژوند کې او په مونږ کې عجزي او فقر دا ډیر زیات ضروری دي چې دا مونږ د لپاره انتهايي ضروری دي چې را مونږ کې غريبي او عجزي د مونږ کې سادهګي سادهګي مطلب دا ري چې د غرور نفي ده مکمل چې غرور او تکبر به مونږ کې نه نو دا, دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم شان دا د هغه صفاتو دا د هغه صفاتو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمای وي څلور سېنه دی یو روایت کې څلور اګل دی او قسم یې د قسمی پیغمبر صلی الله علیه وسلم قسم د ضرورت نشي هغه دروغ نه وي او, آو. ما انتقان الهوا لیکن د دې باوجود نبی صلی الله علیه وسلم قسم خړې د قسم ثلاثه بر روایت کې اربعه اقسم علیها الله پونم قسم خوره موږ ورې ها چي ګورې دا سيزو کم یو دا چی پینځه وخت مو ځکون ولا بن ګناهونه راځي دارو سره پرمای دوه چې ته صدقه کینو دا واوره یقین جوړکا نور صدقه ست مال کمینه نور مزه ته د صدقه نه دا بازي بازي دا کسان به د عادت شي او کس ما خبره کوله بل چې ما ايو مسلې بډې صد بلکی صحابي د تابع د هغه برکه رازي او یو عملي بل واقعي د سره غلي و هغه صحابي او عبد الله بن جعفر هغه بډې صدقه کوله نو خلک ورته بل تاخد عرص مال خدمت کو بلکې دا مال زنه لګوم به مال نور پسینه رازی و دې باندې ما ځان دې ساتل کړې دي چې سمره لګومه نو را روانې شي د مې کله باندې په ځی په ځی له مقرونو دیږي دا ټکو هغه دا ما عدد جوړ شوی دی الله سره او باج با ټول دا عدد کړي چې خرچه کې کین انفق دا حدیث دی یابنا ادم انفق انفق عليك الله فرمایي چې انسان خرچه کوي مڅ دغه خزانه زما روانې دي بر نه بل راضي خو چې خرچه کې چې ته خرچه کې چې ته جرند پرشاوی کې وې لري لا تو کې فیو کې الله عليك تال خبره بند کړل برنه علاوه زم با با در باندې بندم پزمه یقین نشه په الله باندې وي یو دا دریم رسول اعظم فرمایي چې تا دا الله درزه د پاره یو سړی ماپ کو الله درزه لپاره وي په الله ملي قسم چې ډېر بلاتل لو مقام درک اجر بل درک وي او څلورم دا چې تا عجزي او سادهګي اختيار کړي عجزي تکبر غرور په بل باندې ځانو چدي سبب دا دې ختم کړی wala tala wa tar de ta na beduna maqam bark dun ba de wajat ki jaaghi se misal banai wa rasul allah sama ras zindagi sanga sadagi mait kafe shairi la razu mutasar mutasar bayana waqiat rasul allah sama bibi hoy aisha bibi wa ida rasul allah sama maqam mata makh bayan karda dun ta was sumra rasul allah sama kam kam maqam la war kado nasba aala allah se ghat maqam amali ta was ethol no karano da sahaba har sahaba ta karano ta rasul allah no karano لاس بنا مور ته ولاړو تابعدار دومره ولږمګه دا چې رسول الله صلی الله علیه و علیکم و سلام مبارک نه بل اړ ټوکرې له صاحبې بجګړې کولې جی جی پاوداسه په و باندې بجګړې کولې زمنګ دا بس بازې پیران نه هغه چا خبر هم نه کوي هغه پیری دغه رشوي کنه هغه ورته نه چاله لاس نو دا خبر به مخکی بوزوخه ګورو چې په لائن مونږ سره ټلیفون باندې څوک راغلی دی یو سوال غواړي هالو اسلام علیکم جی و علیکم السلام داش مغرب دل می سنگه الحمدللہ جتا سوسنګهه ټیک ټاک خیر خیریت دي جی الحمدللہ شکر ریس تبېر مخوري جی خو هم خوشاله کجې سوک او د کمځه خبر پرويز خب پرويز خبری کوم پرويز احمد چوکي ممریس په بو سره نږدې کله دې زما جی خاجي پرويز خانه هر کله دې ته مروره خوشاله او بادوسی جي او د سلارځي سیبنا بسته پوسکول غواړي سلارځي سیبنا سر دات پوسکول غواړي چې د حضور سره سنم کوې وړې لوې شان دی کنه جی جی او وې ما خبره ده کومه سرچې د دې د بازی خلک چې کم دینو د خیر خیرات منل نه کوي یره د خیر خیرات چې کم دینو بس زاداتی دی او وسی دی نقدي جمعات کې مثال ورکړي چې هغه نه کولای شي کم دی دا مننه دي نام ورکو اېزامخه کار نه دي وې ما خبره ده سرت د دین داسه پوسکول غوپن چي دا موږ عيد میلاد النبی مناوه کنه سرجي د دې دې مخالفت کړي ااو نو د دې بار کې کدی مون تعلق سو ویلي چیرې داسي حساب د ولي حضور صلی الله علیه و سلم لکه سړید د جشنه ازادي مون مناو د پاکستان د دغه جوړیدو کنه جی جی د خپل ځان سالګې رم مناو نو کومو د حضور صلی الله علیه و سلم د پیدایښ د ورځ مناو ونو غنیداس غلطه خبره ده یا د ګناه دی د دې بار کې سرت نه لکه معلومات کول غواړم چې مار پرويش صاحب ډیر ډیر مهرباني او ډیر اهم سوال دیو که او زبونګر ډیر اهم سوال ته مخ راو ګرځو جی سلار زای سې نا پرويسايب او ويودا ته پوسوکو چې دا خيراتون نو خيراتون موږ باندې باسو خيرات سوک څوک څنګه منې کوي ها خيرات جائز دي جمعې کم کوله شي کور کې مغربانانو لمر کوله شي البته په دا شرط پکې چې شهرت او خودنه پکې نه وي صرف الله درزاد په جی جی, جی. خيراتون رو کوله شي بل عيد ميلاد النبي دی يو در رسوال الله سيرت بیانول دي دې کیسه مې غواړي وروښي دا رسول الله جشنې ازادي خو بل چیز دي جشنې ازادي شي دا اغه عادت دي دا هر یو ملک یو عادت یې کوي خو دا عيد میلاد النبی دا عبادت ده چې کوم عبادت مې باندې کوم ثواب میلاوي او او دێکی موږ دا ګورو یو خدای رسول سم سیرت بیانول دێکی خبره دا موږ سم بیانو بیانو او پاره دوله سم بیان کې دا رسول الله سیرت بیان کوي دا هغه احوال خلق ته وخېل کتن چې موږ شروع وکړل کېږي لیکن ددا یو دځه حتی را سوالو چې بده کې جلوسو نره اوځي او جندې دغه کوي او یا په کیسم کیسم مرسي په کې و یو بلکې د سیاغه حتی به سوره شي چې هغه د سیرت په ځای باندې په کې لوب شي تو د خلاف سنت صحیح صحیح هغه وجداد چې دا د رسول الله مطلب د دې دا مطلب دار منګ خلق دا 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 آ... دا او ادا کو علن کې پکار دار چې په سعودي یا په عربستان کې دغه الټ نشته کنه دا پولیس سب څنګه چې د خبرو وکړه منګه دا خبره کوله د خبره د رسول الله سيره په اړه کوله سيره په اړه هغه د ساده ژوندګي د نبي صلی الله علیه وسلم ساده ژوندګي داوا عائشه وی فرمای چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تلهي چې کما نه رسم لاسته او او هغه د سرمنې و دا د زندګي اعلی زندګي و دی رن دی رسا دي و لا نه تلهي چې کما نه سم لاسته هغه د سرمنې و جی جی دنه په کې د مالو په ځای باندې د کجو ر پاڼې و او کجو ر پاڼې په کې او ورسره بالغ چې کوم بو اغم د خنه جوړ داد دا رسول الله د کور ساده ول د حالو عائشہ بیبل حدیث کی فرمائی واما شبع آل محمد منګه خبر دې په اړه کو چې رسول الله دا اسید د باندې منګه خبر واره منګه ریکای زاند پاره یو نمونه جوړ کړو اې ډېر <تصح> جوړ کړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سادهګی ژوند تیر کړی دی حنه کې دا غي سیادت ټول نه خو بهترینو بهترین سیادت بدید مرزی سیبو لکه اکثر چې دا منګه <تصح> <تصح> سړي دا, دا, دا و دا سړی بوډا شوی دی ولی بوډا شوی دی وای دا مری باندې سختې تیری کنا رسول الله صلی الله علیه وسلم دریش په تکالو مرو د طولومت غمو وسرو د طولومت غمو وسرو او د دشمنانو په ذراوسه ومنافقيين او مشرکين او يهود او غیره دا ډیر غټي د غوي وته کنه په یو دومره غټ کفر او په جہل کې هغه ته نبوت مله وشو هغه د دې خلکو یې سلایک اول هغه غمو وسرو د دې باوجود رسول الله صلي الله عليه وسلم د ریش په دکالو مرتب ثواب وایي چې رسول الله هم پات کيده نو په ګیره کې یو سوې اختصاص بین راغلی نو ورګیره تکا تور ما شاء الله دا ود وو چې ډېر زخوشانه مو مطمئنو که سخته وي کنه سخته تکلیف په هغه ماغه خپو خندا پېښې بیا هغه برداشت کول ولګبې خپو خندا پېښې برداشت کوله رسول الله صمدغه زندگی ودازه کما تدوی چې د عجزۍ زندگی او د سادهګۍ زندگی د تعالی خکول سيادت درکې دیکې څه شک نشته څنګه تاسو ګورئ انسان ما دا بلډ پيشر او شوګر او د کلسترول و غیره و غیره د ټول د ډیر خوراکونه و دي د ډیره د تعيوس زندگی چې دینه جوړيږي لیکن رسول الله صمدغه عجزۍ زندگی اختيار کړی و صحیح دای ژوندو دای حالت په مدینه منوره کې رسول الله ما حدیث وله بيبي فرمای عائشه بيبي وې رسول الله صمدغه درې ورځې سر پر سر سر پر سر د دو وربش ډوړې دانه د دا خوړلې وربشین سبا ډوړې روټه برته موږ سبا یا چی کنه ها واه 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 خو به دا روټه وو وسم فلګ باز باز خلک سیاست لپاره یره په ساده ډیر له کزوب زو په ورکوالی زمون کورکی په خشوی دماغ وړلنی خو هغه هم د اخیری کې د مشرانو د دی دیده لپاره چې مې د بپې ټیکی دا نورس دغه نه غیده لپاره به وربش روټه په خې کړې وربش ما وربل کی ما دي دي بلکی زمونګه په پټو کې بکرل کیږي اوس خډيره مودو شو نشتا کنه ها او بالکل اوس هم د وربه شو دا شربت نه دی دا ته دي یو قسم دا جوړ شي وي دي هغه باندې د فارانتهای خې یخ وي یخ دا کم شي قدرت خوراکونه دي کنه ډېرې فائدې دي واغه موږ قدرتونه او بل تر تکو لکه موږ غو ساده ژوندۍ مکمل پرېښې مکمل پرېښې دلن کې پیغمبر صلي الله علیه و شان دا او چې داغه خوراک هم انتهای ساده ساده او کم او کم یو صحابي رازي او تاسې په د رسول سره یو څو نارو انسان روسه ابو بکر دي عمر دي نبی صلی الله علیه وسلم جماعت راغې ابو بکر دي عمر دي او مدینې کې خګ دغه د فصلی رسیدلی دی یو کجورم پخې دی وغنوم رسیدلی دی نبی صلی الله علیه وسلم دغه راغلی جماعت او ابو بکر وای وای په الله می قسم هیڅ درک نه لګید د راغلی جماعت عمر وای زما دې په الله قسم هیڅ درک نه لګید ابو بکر هم دا وای و هیڅ درک می کوته نه لګید جماعت رالهم نبه څو راسم قسم خوري چې زما په حالات دي جزمادو کور کې درک نه لګي د زو دلوګي د ورځې جمعه تر عالم به دي صحابي کورتځي او مشوره واقعي د صحابي ډیر د غراوولنده کجورې ولراوولې به ولڅار ویل کړو رسوام ثابت و چې دی بنه الله تعالی سره قیمته کې د پوسګي منګ باځه کسانېږي مرزه یې هم خمو زنم کوي عبادتونه مکو یا یو یو راز خېم اختیار کوم حلال رزق مله کوو چېر دوکونه کو چې لګي غريبي را باندې راشي بیرته غرس پریږي داتې کوه د دې دګولګره باندې راشي غريبي را باندې راشي نو الله نن به ته مراور شو اما خپل زول دغه شروع کو دوګم شروع کو دروغم شروع کو غلام شروع کو رښتتم شروع کو ولی یره وې په صورت مې نه قوقه ژوندۍ برابر تاسې دراسه سلام اهلا ته وګورئ چاغه غوړ انسان دی د نور پیغمبرانو او شاته زکریا زکریا علی سلام نور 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 اخرې کور یوسف علی سلام او دا غینه دغه چې کوم دی کنه طول باندې سخت تیری شي وي د غريبي دا د رینا کده دي شدید لا ثلاث اسبده کې مینه محبتي دا قسمي بل روایت کراغلي دي د نبی صلی الله علیه و سلم د درې مختصر واقعات چې دمنسومه تکلیف تیر شوه دي اي شو صحابي وي نبی صلی الله علیه و سلم یو پرخराना به خندقي کنه سم شوره واقع وکندي کنه سلج دښمنان را نشي د پاره کې وې پرخرا وه د کمر راغې چانو شماته وله رساسه مرکوش او څو ما تھوره هغه و نو هغه کبرمه شوې ما د رسواس سم په خېټه باندې کمر وله شي خېټه په کمر تړلې نو بیسهات به کوټه لاره لمه و بي بيته ميويلي ا چي د سيور کوټه ورغمي واغيال کبور بشي ها په هکړو ما رسواس سمته په غوكي وي ل چې ګورې پیغمبره یو خوراګې مېدل تیار کړې د توائم دک تصویر خوراک نه خوراګې دا مې تیار کړې دا ورآشه او چې څو غانه ولې زکه بدر کسان ځان سره ولخندور نكې وي زر کسانو د ټول تر رساسه ميلان وک چې علا ان جابرن صنعا سورا فهي هلوا عليك جابر دوريت يارکل رازاي الرسول صلى الله عليه وسلم کله ماری کی توکل لوا ټولو خلکو لا خوراک پروشومي جوزاکل دا د رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه معجزه و چاله تلال ورکړي و خو رسول الله معنی کغه غختلې نوروزانه ولمس خلکو لري خوراک را لګل شو دیکې سو شکل نبی علیه السلام دل ناسونه الله تعالی او بیرونه کړي نو دا خوراک خور رسول الله صلی الله علیه و سلم تعالی غختلې چې سلیمان زله کی سخت تیرې کما ولګه تیرې کې ساده زندگی اختیار کی نو بده سوده چې دی به نورومت تنسه کې دا که سمورو در رسواله اسلام په عملی ژوند کې په ساده والی د حالو در رسواله اسلام یو دا براله هینزه نبی اسلام په سی براله و چې په هغه ورځ ما پلانځي کار ده لا سمې ونیو بو وي ته به تبدیل ده کار لاله وکړه دا کار را وک وس منګه دا سمګه دا څه اورم منګه سوچم منګه کې دې شي بعضی افسرانی هغه د جره شری چې تای نوکر بر راشي ما څه بوز ما پلانځي کار تلارشه یا یو منبر یا یو بل مشری یا د کلی مشری او تاسو نه ناراضی مطالبه نه غی درخواست سره توګه پتر باندې پری دین او, أو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وکلا دا غی د عجزه دا حالو د نبی صلی الله علیه وسلم شکر ته براننه و ان خپل دا غی نه غسید نوسې امر دې سپ نوسې د عربو کې د دینکو د تاحمیت نه و څنګه چې موږ پښتانه د نمانه کې رسول الله د لوړ طرف نوسیده ما رسول راغی مخکې جمعه ته او ماشومې په دې وګوبانه کې خو دله وګوبانه کې نو ولې دا او چیرکو ته د دقیقې نمائشونه کوزه کینی به سجده به را پاتې کوي په دې وبو دا یو ورځه علاوه یو میسج ورکوي خلکو ته چې ګورې د نمائشونه د الله باندې یاني دا خزم د الله تعالی مخلوق دی د سمینو محبت په کار ضروري دی ولوس منګو ګورمنګو خسره لون اخلو به د ډور ته بلور سر درګه حساب بنو رسول الله صلی الله علیه وسلم بل د حالو د عجزۍ او د خلکو زکیګی دا چې نبی صلی الله علیه وسلم بی بی دا عائشه بی بی اقا بوګه شبیده رسول الله وسلم وګړي یوکه سره غو پی امر تعالی می دعوت کړی دی خو یوازې برازه وي یو چمیا رو په دې نوې کړي دا ته برانې کې د حدیث راغلې دی رسول الله او ویل چې زه خو یوازې په دزې د زمزمه زمير نه مني چیزا لاړ شمال ته تاسو هغه هم زمزمه دخذیل ته وګي ها وکي ستر حکم نو راغله رسول الله ویل چې نه عذاب درځم مخماس امید کور عالم درځي مغه بازه کا سانی بار دا که سره د بچو پروانه لري اه اه بالکل اوی دا کور ولا مزه قدیم حق اسلام ته حق را کیږي دا ټیک وایي بالکل هغه څلړ نه اړول چې نه واجب راځي واجب نه درځم هغه چې لاړ به راغې درې زله په درې مځل ورته رسوال مګ دا به راځي درځي چې دا ما خو نه ځاګي پرې دم زلا چې ما دخرا کوم نو هغه ورته سید ادم د نصر اول د به رسوال سره ما غي دعوت قبول وکړه دا د رسول الله صلو الله علیه و د ساده ژوندۍ یو بل نمونده متفشکیږي د نبی صلی الله علیه و پل کورکی په دغه باندې نهسته په یو تکيه ده په باندې نهسته صحابر یو صحابي راليه عدي بن حاتم اتوي دا ما خپل درته من در سره او ډیره سخاوت وکړو رسواس هم چاګ شرانه وو لاس نه سره ورکینو رسواس مغه خپل دغه را واغه صدقه د دا... کمبالخ باندې جناسو غدغ هغه هغه تکي خو ده خپل داس بزم ک باندې کېناس اراکس د ریاله دومره عبارت و هغه متاثره شو الماته بدلول چې داسره باد chance نه دا پیړامبر دی یوه پیړامبر فتح شو د واد څخه راغلی ولکه د سیمشه او د قسم جیلیغه ته ودا سره لکه جیلی څخه غدا و نبی صلی الله علیه و سلم هغه را و پخپلې په دغه کوزمه باندې کېناست او هغه په الله الرحمن کېنو د رسول صلی الله علیه و سلم د سادهګۍ د امونت بار بلنه نمونه ما ګین دا به کېدلی چې تا مين مراشي یارد له یو افسر یا مشرته او ته څنګه مې مت خپل دغه په ریاغت کېږي ودیک رسول الله صلی الله علیه و سلم د سادهګۍ د نمونه تخبلی کور کې د خپلې بيبي نور بیراله رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه باقي ته ورپاسیدو استقبال به وکړي عائشه بيبي چاته وسوکه جوړ رسول الله صلی الله علیه و سلم کور ژوندۍ څنګه واده ساده والی هغه وی چې رسول الله په کور ته راغی نو د کور په هر کار کې به ما شریکو مونږ چې راشو خبرو نو کرام ته دغه کور ولاته خدمت کول د هغه سره کار کولو یا د کور سپایي یا بل بل رسول الله خپلې کپړې په خپل برابرول بيبي فرق فرمای فرمای و یې رسواس هم د خپلو کفلو سپای په خپل کوله سبحان الله دا هيغه دا ا ډیر زیاته مننه جناب سرلارج سیک